د پاکستان په سیاست کې د تحریک انصاف د ټیکټ ډېر اهم کرداري په پی کې 22 باجوړ کې تکم الیکشن را روان دي. ټول پارټیانو خپل امیدواران ودرولو خو تحریک انصاف تر لا اوسه پورې فیصله نه وکړي. نن تحریک انصاف ملک رحمت الله ټیکټ ورکو چې دا د تحریک انصاف یو نوجوان دی، تکړه الګ دی، په باجوړ کې په سپورت باندې په کیل کود باندې ډیر زیات مشهور دی. ته څومره هم سیاسي پارټیانو دا پیره په باجوړ کې فیصلې وکړي نو ډېر بهترین فیصلې وکړلي. کومنګ ګورو عوامي نېشنل پارټي ته نو هغه یو داسې نوجوان له ټیکټ ورکړلې چې دا د باجوړ اواز دی، د باجوړ د امن اواز دی، د باجوړ د خلکو اواز دی چې په کوم وخت کې د امن خبره راغلې ده، د باجوړ د ترقی خبره راغلې ده، د باجوړ د حقوق خبره راغلې ده، د باجوړ د خوشحالۍ خبره راغلې ده. په باجوړ کې کوم حالات خراب شوي دي نو نثارباز به په سب اول کې ولاړي، د خپل قوم خبره به کوي، د خپل اولس خبره کوي، د خپل خلکو آواز به جوړیږي، په ډاډه باندې خبره کوي، په نره باندې خبره کوي، د عوامي نېشنل پارټي نمائندګي کوي، د باجوړ د خلکو نمائندګي کوي، د پښتنو نمائندګي کوي. بیا کو تحریک انصاف ملک رحمت الله ټیکټ ورکړلې نو دوی هم په هر ځای کې د تحریک انصاف خبره کړې ده، د باجوړ د حقوقو خبره کړې ده، د باجوړ د ترقی خبره کړې ده. او که په هر ځای کې درنې نو ته ملک رحمت الله په کې د تحریک انصاف د پلیټفارم نه حصہ غستی، د تحریک انصاف خبره به کړي، د باجوړ د حقوق خبره به کړي، د باجوړ د نوجوانانو خبره به کړي. جماعت اسلامي دا پر یو داسې فیصله وکړه چې عابد خان له ټیکټ ورکو، دا هم نوجوان دی، په دې کې هم د سیاست جذبه شتري، د خدمت جذبه به کشتري، د قوم جذبه به کشتري. دا درې وانه موږ ته قابل قدر دي، دا درې وانه موږ ته محترم دي. پارټیانو ډېر بهترین فیصلې کړي، اوسه فیصله په عوامو باندې، اوسه فیصله په قوم باندې چې په دې درې وانو کې نثارباز د باجوړ اواز جوړیږي، کو ملک رحمت الله د باجوړ اواز جوړیږي، کو عابد خان د باجوړ اواز جوړیږي. دا به د باجوړ خلک فیصله کوي، د باجوړ عوام به فیصله کوي چې کوم ته مضبوط امیدوار، کم ورته تکړه امیدوار ښکارېده، کم ورته د امن والا ښکارېده، کم ورته د باجوړ د حقوق خبره شو کولې، د باجوړ د ترقی خبره شو کولې، باجوړ له خوشحالي راوړله، خلکو له پسترو کې سترګې ورکولې او د باجوړ حق یې رغوښتو. دغه کس له د باجوړ عوام موټ ورکي، دغه خلک به د باجوړ عوام کامیابی او دا په ایوانونو کې د باجوړ حق راوړي او د باجوړ د حق خبره وکړي.